Voilà, il y a beaucoup de personnes qui ont été en train de se faire. Il y a eu des grands rouleurs. Voilà que tu as été en train de se faire. Je suis en train de se faire. Je suis en train de se faire. Je suis en train de se faire. دوبو پکورونا دوبو پبل مرز یو نا پشو افغانستان باندې حمله وکړو او طالبانو نه اجازه ته ضرورت هم خبردار نور کا شرم نه لره خو دا نړۍ نه شرمېګه دلته د 2500 هوادونو پښتون کې امریکا ماته خړلې ده امریکا د خپل شرم نه پټي نور د مونږ تاختارونه نه راکې کدوې ډرون بریدونه کوي ګوره مونږ د مارګ نه نه ویروي مارګ نه نه ویریدون کې خلک دا خو باید دوی درکړي وي یو څوک چې خپل سینو پورې بارود تړي هغه د مارګ له وسایل نه ډاریږي امریکایان به ډرون بریدونه کوي تر کله پورې به وکړي شل کال دلته ډرون بریدونه کړي بي 52 د امریکا ټوله مهلک ترینه سلا په افغانستان کې د بمونو مور چې ټمبام دغه استعمال کڅ دی وکړه چې له دې ورسته به وکړي خپل د هیواد خلکو ته مشکلات مه جوړوه دا د بیا نه وای چې په پلان کیزي باندې حمله وشو پاکستان کیزي باندې حمله وشو مونږ مسلمانان یو مونږ د ټوله نړۍ هیواد اسلامي هیوادونو سره مذهبي رشتہ لرو دا فکر دې نه کوي دا وسم لا خپل خرنه نه د کتس وسم خپل بدماشي کوي امریکان خو هغه خلک دي چې دلته بدماشترینه جنرال سکاټ میلر لاندی هیواد نه پټونه تخته د مړي سترګې لاړه نه د باګرام زندان او د باګرام وحشتونه له یاد وته لدې زیات دوی څه کوي څه کولای نه شو که امریکانو کولای شو ولې طالب ته حکومت پرې کړه هغه طالب چې په 2001 کې د مات که مهار که پټوله دنیا کې یو لږځای نو نن هغه طالب پارک کې غومبر وهي امریکان چیرې دي د امریکانو په سفارت کې وسوک وسیږي د امریکانو دا ټریلیونونه ډالر مصارف چې کړي دلته نظامی وسایل دلته بیسونه دا وس د چا په لاس کې دي 15 میلیارد اصلي هیڅ دوی اخیستي دي چاته اخیستي طالب په لاس کې دي وسکنه نو دوی دا خبره نه کوي نه د بدماشي کوي نه د بدماشي دي او نه مونږ د چا بدماشي منو مونږ په جګړه نه ستړي یو نه ستړي کیږو قربانې ته اوس هم تیار یو کېدای شي سبا کوم بل هیواد هم دا بدماشي وکړي د ما انګلیسي زده نه ده ولا په انګلیسي مې مختار ورکوه زمونږ د دې هیواد بچي یو د هیواد نه ساتنه کوو دغسې خبرې دي دا د موږ د ادنا یو مجاهد خبرې دي نور نو خپله فکر یو موږ چاته تن نه اورېږي دا د موږ خاوره ده پرې مړه به شو ویتنام نه زیات نه یو ویتنام آزادی واخت سره نه ویتنام ګلالای ترین مملکت د جهان ده لاس سرور که خپل خاور یې جوړه کړه همو دل اورجان دمبوري و چې تو بیا امریکا راځه دست مفته خانی سب سب سلام علیکم و رحمت الله سلام علیکم و رحمت الله و برکاتو شاین صاحب او نور دوستان ته خدای دې وکړي روغ او جوړ وسی دلته ما خبرې ډېرې واورېدې ما کته دغه ستاسو د لایف نه خپل افغانان ته یو میسج ورکوم ک دیو پوي شي زه دې ته دا خبره کوم چې یارانو اوس خو د ډیرو پیغورونو نه ووت او کوم تور ټاپه چې زمونږ استاد سي پتندې لګېدلې و هر چا به مونږ د تاسو ته دا توهین کوو چې د امریکای پیسې خورې د امریکای غلامان استه د ورز غلامان استه دا او هغه نن چې خدای مونږ او تاسو ته آزادي راکړه خپل ملک کې خپل واکداران هم کېناستل د افغانستان خپل بچی کېناستل نن هر افغان د افغانستان خدمتګار دی او هر افغان په فخر سره دا ویلی شي چې زه خپل انډیپندنت هغه لرم حکومت لرم که تاسو دغه واړه واړه شیان ته فکر کوئ لکه بیرغ شو لکه چوکۍ شوه دا شوه هغه شوه دا ډېر یو کمزوری سوچ دی ریشی پوزیټیو فکر وکي پوزیټیو فکر معنا دا چې موږ او تاسو اوس فعلاً لپاره ضرورت لرو نیاز لرو چې ټول افغانان سره لاسونه یو کو او دغه افغانستان ته ترقی ورکړو زه به یو خبره بل وکم چې حکومت قوي شي عوام قوي کیږي که حکومت کمزور وي عوام کمزور دي بعضی زموږ دوستان دي بعضی زمونږ استاد دوستان دي چې هغه داسې یو فلسفي وایي چې طالب سره د کومک ونشي طالب سره د امریکا د طالب ته دا پیسې ورنه کی پلان کې د کومک ونه کی بس صحیح دی وروره پلان کې د کومک ونه کی بس تن کې د کومک ونه کی بیا ولې دغه چغه وهي چې وړه قیمت شو ولې دغه چغه وهي چې په افغانستان کې غریبي نشته ولې دغه چغه وهي چې په افغانستان کې بیکاری ده ولې دا چغه وهي که ته غواړې چې خپل ملک ته ترقی ورسې که ته غواړې هر مملکت هله په خپو درېدی شي چې د هغې حکومت قوي وي که د هغې حکومت قوي نه وي هغه مملکت ختم ده مخکینی نظام کې څه شی و مخکینی نظام کې پیسې به راتلې زما او ستا په نوم
ټول بتلی د وکیلانو د جنرالانو د امیرینو د والیانو د مفتیانو د خلکو جبون د تل ما او تاسو یو غران مراته نن زوته د مولا صاحب هبت الله نه د مولا صاحب برادر نه د زبی الله مجاهد صاحب دغه ټول گریوان نه نیوې شو ورته ویل شو چې زما فنون پیسې راغلی راکه په دې چې دا زما استاد افغان دی هغه خلک ما او ته نیوې نه شو هغه باندې زما استاد زور نه رسیدو لنډه غره نه خدای خلاص کړو غلو نه خدای خلاص کړو د هر نگاه مشکلاتون نه خلاص شوي وهی مشکلات دادی چې منګل تاسې خپل ځان ته خپلم توهین شروع کړی یارانو ګورئ تر اوسه دغه شپږ څلوېښت اووه څلوېښت ورځې د دغه خلکو کېږي چې دلته راغلي دي او تاسې شروع کړی چې بیرغ به څنګه شي نظام به څنګه شي دي او بار بار دا تشریحات ورکړل چې دا کومه کابینه چې موږ ټاکلې دا موقتی ده په دې چې تر اوسه پادشاه چې معلوم نه وي نو زه به کابینه څنګه وټاکم زه به دا فیصله څنګه وکړم چې دا بیرغ پرېږدم که پرېنږدم دا بیرغ ودروم که ونه دروم دغه عسکر صحیح دی که دا غلط دی دغه دغه ادارې لیاقت لري که نه لري خو خان یوسفه تر اوسه قانون اساسي تصویب نه ده تر اوسه اون چې معلوم دی څلوېښت شپږ څلوېښت ورځې تېرې دي ایمانه هغه شیان غواړي چې بل دولت په شلو کالو کې نه دي کړي زه یې کوم لارې جوړوم امنیت راولم ورور ده نور شی جوړېږي داسې خبر او آخري یو خبره شاهین صاحب بیا دغه افغانان ته کومه چې تاسې په یو کور کې یو مثال به درکړم په یو کور کې پنځه شپږ یا درې ورونه اوسېږئ که دغه درې واړه ورونه یو تر بله ضد وکړئ ته ووایه چې زه کار نه کوم او هغه وایي زه یې نه کوم هغه وایي زه یې نه کوم دغه کور آخر څله مجبورېږي دې ته مجبورېږي چې خپل اولادونه هم خرڅ کړي که تاسې غواړئ چې دغه خپل کور افغانستان جوړ کړئ حکومت هم سپورټ کوي حکومت تر شا ودرېږئ چې ستاسې حکومت پیاوړی شو ستاسې حکومت ته لاره خلاصه شوه هغې نه بعد که طالبانو ستاسې خبره ونه منله زه هم دلته ناست یم تم ناست یې بل هم بیا نیوکې حق لرو چې زه ته د خپل حکومت توهین کوو خپل د مشرانو توهین کوو خپل د وطن توهین کوو خپله لمنه خپله جیګو دنیاوال ته وایو چې موږ بې شرمن شوي نو وروره دلته غلطي بیا نه د طالب ده نه د ملا صاحبانو ده نه د بل ده دا غلطي زموږ او ستاسې ده زه دلته ناست یم دې ځینې چغې وهمه چې اله قطې مقامت دی که څه شی دی اله دې ته زور ورکړه بیا جنګ غواړئ بیا تاسې غواړئ چې په افغانستان کې بدبختي راشي بیا تاسې غواړئ چې افغانستان بیا یو بل ملک ته محتاج شي بیا تاسې هغه شی غواړئ چې یو د دو پیسو وکیل ستا عسکر به په سړک درولی او د مخ ته به یې ورته څپېړې نیولې وو او تا به ورته رډې رډې کتل چې شی به نه شو تا ورته ویلې که نه هغه وکیل ته به ووټ تا ورکړی وو هغه وکیل به دې مقام ته تا رسوو خو دا هغه وکیل ستا په وک کې نه و په دې چې هغه وکیل خپله دا هغه اقرار کوو چې زه د امریکې پیسې خورم څه چې ما ته امریکا وایي زه به هغه کار کوم نو موږ او تاسې باندې ظلمونه ډېر شي زیات شوي دي زموږ او ستاسې سترګې تر اوسه پورې پټې وي ما چې خپله د دوستم کور ولیدو زه ها په ایران شلم چې پروردګاره دسې دا څومره مصرف چې د دوستم په کور شوی دی که دغه مصرف د یو ولایت کې شوی وی نو زه څومره چې فکر کوم شپېته فیصده یو ولایت پرې جوړېده چې څومره مصرف هغې په خپل کورونو کړی دی نو یارانو په لحاظ د خدای په لحاظ د قرآن په لحاظ د رسول دغه پروپاګنډې دغه بې ځایه سوالونه دغه واړه واړه شیانو ته فکر مه کوئ غټ سوچ وکئ چې دا خپل ملک په خپل لاسونو په خپو ودرو نن موږ او تاسې فخر کوو چې امریکې غوندې سوپر پاور د ملک مویستو نور څه غواړي دې بیچارهګانو شهیدان ورکړل دنیا تکلیفونه یې تېر کړل نن چې وروره خیر ده که او غلطي کوي مخکې زما استاد په رینجر کې خټې نه چلېدې دا رینجر د خټو چلولو هم دی وکیلانو پکې لرګي او خټې نه چلولې دی وکیلانو پکې خپل کورونه جوړ نه کړل پر انجر او په انټرنیشنل کې چې دی او انټرنیشنل قیمت اویا اتیا زره ډالر دی دی پکې خپل شخصي کارونه کول خپل ماشومان به پکې ودونو ته وړل او راوړل نن چې وروره یو عادي غوندې کار دی یو طالب نه وشو چوکۍ کې ناست دی او بیرغ صحیح دی خو یو ته په حکومت معلوم شي هغې نه بعد به انشاءالله تعالی هر څه کېږي ډېره زیاته مننه که زما خبرو کې کوم ښکته او پورته شي.